لیلا ما ومنلا چې ماین خلی ونی وی او ګل فاما ما ومنلا چې شکان خلی ونی وی زکه خو زه شپه ورځ لکه د لیوانو ستا انتظار کوم چې کله به ستا باز راشي او کله به زه ورم لیلا زما هم دکه حال دی په خوبونو کې مې ته په خیالونو کې مې ته سهار چې د سهار نور روزي نو د بدن هر اندام مې همدا وی چې پاسه ورشه لیلا به ستا انتظار کوي ګل فاما اوس خو موږ دواړه د یو بل د مینې لیونی یو انجام لی لیلا چی مینی ریختونی بی نو پاشکای که دو مینو انجام تڑون بی زمانه ما گل فاما خوچی کلم خپل زان تا اوپور ما نو دخ پل انجام نو یریگم اغا زکر چی چرت از مکا او چرت اسمان چرت تو او چرت زو زه ته غریب سړی لور یم او ته دولتمند سړی زوی یې داسې مه وایه لیلا زه به دا خپل امیری خپل مال دولت ستا په غریبۍ قربان کړم
سره کړو غاړه غټې زړونه چې خاموشي وخت نه هی راز چې د یو بل سره کړو غاړه غټې زړونه چې خاموشي وخت نه چې خاموشي وخت مینا کول جرم دے اور دے جرم سزا دے پختو پا قانون کے مرد دے اور دے سزا با یواز استالور تا نا ما تا ملاوی گی کا وجنے نا منگ دوارا وجنا او آغا زکا چیز استالور سر پا دے جرم کی برابر شریکی او زمان دا وجلو نمخ کی یوا خبر وارا بابا جی چیز ما دی قسم بی پخ پلا پاک مینا باندی چی ما استالور سر دا مینی کولو جرم خو کڑے دے استاد لوری عزت تم په بد نظر نه دی کتلی سکا چې زستا لور سره واده کول غواړم بس کا خان بس کا زه تاسو غټ خلک ډیر ښه پېژنم تاسو د غریب سړي لور خور سره واده خو کوي خو د واده نه پس اس تاسو په کور کې لکه د ښځو نه اوسیږي لکه د وینځو اوسیږي او چې کله ممتیز به مړ شي نو بیا لکه د ملاوې ګلدستې د کور نه پار وغورځوئ بس کا بابا بس دا خانان و غیرت و پختو تا تم را کنزر مکاو دا غیرت و پختو سستاسو دا غریبانان و میراث نده من کم پختانه و پختانه اوه بلا کم بی غیرت پختو نی چه خپلا نکاح کرده خزبا دا کور نبهارو بازی مشرا زب سبال خپلا مور او خپل تر تاسو کر را لیگم ستا دا لور رشتا گختولا که ها دی ورتو که ندا با دی پا ما احسان بی او دا می تا سر اللہ استه چه دا نکان مخ که بزتا تا پا کتاب لاس اکدم او ستا با پورا پورا تسلی کوم دادن سا
سلمى رشته غوښتو د پاره. سلمى رشته غوښتو د پاره؟ هم زما د تپوس نه بغیر؟ زرداد خان ستا مشر او د دې پلار د خدای بخي تا خم دار مانو ته زما د مې واده دې کول فام سر بشي بیا آواز کا سلما ته چې تا ګوتا ورتا پا ګوتا کو او خپل زوی ګل فام په نامه تیره خلا سلما بچه بسلما بچه راشه دین مخ کی چتا زما د کوئی دل کوتا د سلما په کو تکي ما ته دارشته نه ده مزه دا سو ارجی زتی کو امور ز سلما سره واده کول نه واره زبد دې د دوه دوه دار مان
ضرور پروفو ضرور کیره ولې دې لا نه دی راغلی هغه دی راغل ستا بچی السلام علیکم دای السلام علیکم اے رمرم دې څه موسم یادولې تاسو کینې زه دا روټه ورونه ما تاسو بډې وګی شې ویې یاره مورې خبره دې بالکل ټیکو کړه ډیر زیات وګی شې خلک صبر وکړه مورې چې هغه ګریم روم راشه ګلفامه تا ته پته نشته چې زمونږ د غریبۍ دا ډوډۍ داغه نه بغیر کله تیری او خدایا ګلفام به تر ماخام نه راځي نو مونږ بولې تر ماخام وو ګیناسو مورې زوګه مماله روټه راوړه وګوره ګلفام راتلو والا نه دی ښا غلام حاضر دی السلام علیکم مورې السلام علیکم مورې وعلیکم السلام وعلیکم السلام څنګه وو چې خو شکر شکر دا چې ته مخه ده شکر دا شکر وره وره زیرا دا څه ویلې زرا دلو والا نیما وزاره ما دا څنګه کې دی چې زما یاران دیوګي او زه دې لازم نه یار ګل فهمه دا خبره نه ده باغی نه خان سړې کې دی شي د نیرشي واشنا کزه خان مان د خلکو لپاره به خان مان ستاسو لپاره خو لال کړه چرګ ما ترورې ورشه روټه ولا وروړه دا دواړه وګي دا سوي مونږ دوړو دراوړه زما خیال له تا جوړه आवाज خوړلې دا ناشنا ستاسو نه بغیر روټه چرته خوړې شو چې رښتیا را باندې ویاره نن دومره خوشاله مو دومره چې روټه ته نه لزوم کی هغه څنګه واشنا مور می د ګل خان کاکا د لور د رښتې د پاره رضا کا نه مړه او کنه لیلا لیلا مبارک تشا د څه خبر مبارکي زما مور ستا او د ګل فام لاله رښتې ته تیار شو رښتیا او رښتیا اوس به ته زما روندار جوړیږي پلوشی خیر خو دی نن خو ډیره خوشحاله ښکارې زه که خوشحاله یم چې لیلا به زما بابي جوړیږي یقین خو مې نه راځي چې لیلا او د ګلفام واده به وشي ولې چې لیلا یو غریبه جینۍ ده او ګلفام د یو مالداره پلار زوی دی دوه زړونه میلانېدل دا میرې او د غریبې محتاجه نه وي دا خو د قسمت خبره وي نو زه بیا دا تمه ولرم چې زما او ستا تړون به وشي ولی چې زه د یو غریب مولانه زوی یم او ته د یو مالداره پلار زوی امید نه ته یقین ساته زه منم چې ته غریب یې خو زما لاله ګلفام او زما بابا په غریبانانو ځان قربانوي دا ستا په ما باندې ډېر لوی احسان دی اشنا چې تا زما کوروالو خپل کوروالو د ګلخان کاکا کره په تلو باندې رضا شي نه ګلفام نه یو خو تر ګران وینم یو ورا خانجی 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 څه چل دی کاکا ګل خان کاکا خپل لور وجلا نه دانش کېده دانش کېده دا څه وشو خانجی ګل خان کاکا دا څه ولې وکم هغه خپل لور ولې وشتا هغه خو ما نه سما چون سما په چون دانه جدا کو د دې امرې دوسرا سما نه صاف ولې نه وتا ولی چې زما د چون ساګانې خو په لیلا کې وې د هغې نه بغیر به زه لیولی شم
سلیمانه شم. دی خبره پوه نشم زرداد خانه چې دی ګل خان خپله لور ولی وویشته. و استاد جی، و استاد جی، ګوره چې په ګن کې څومره ډکې وی که نه، بویه نور هم زیاتېږي. په دې خبره غټ ګاڼه کېده چې ګل خان خپله لور ولی وویشته. اوس دا راته وایه چې تاسو څنګه راغلی؟ زرداد خانه، په زړه جنازګاه کې اوس هر وخت اوبه ولاړو. باغې جنازگاه دا پارا اس بل چرتا زی پکار دی. استاد جی دا خوڑی رخ خبر دا زی را تا تاسو خواه باقی بندو بس بولی زوکم. زرداد خانا، تاسو آ باغون سر چکم دری جریب از بکا دا که تاسو آخا جنازگاه دا پارا وقف کئی نو زبا دا کلی خلکو نسن سا چندر آگوند کم. و استاد جی دا چندر آگوندولو هیز ضرورت نشتا. نننا ما هاغز مکه د جنازګاه لپاره وقف کړه. هستا سو ډیر ډیر مهرباني زرداد خانه. ټیکې دا مهرباني څه خبره ده استاد جی؟ او بیا دا خو نه کې کار دی. او ما خو ټول مرد نه کې په کار کې تاسو مرسته کړې ده. او بیا به هم کوم. څه حیران په دې ما چې په دې پلندر پر کټ باندې تیغل بارام سجادو کړې دي چې خپل چیتات په مفت کې ورکړي. چادر خوشحال دازمک ما تاسولا دا خودی پنم در کرا حق بیرا شوامی خواوا گیرا رامبازا آغ از مکمی دا خودی پنا مزکا ورکلا چپ آغ از مکم دا پور کلی دا خلکو چرازی کی گی دا غریبانانو نه داسمه کې قیمت ځکه نه شم اغشتې چې د غریبانانو په اوټونو باندې به زه د ممبرۍ په کورسۍ کېنم او د عبدالله استاذ خبره ځکه نه شم غورځولې چې به د الیکشن په ورځ کور په کور ګرځي او ما له اوټونه غواړي او بیا زما هره فیصله د خاندان د پیدې دپاره وي. پوه شوئ؟ اوس بس کیږی موری. تاسو ته خو پته رشه باسا بچه چې زما نظر ستاسو له تر بچه داد باندې دی. د ګل خان لور خو د لارې نه اخوا شوه. هغه که اوس د خپل تر جیداد خپل لور غواړی نو کوشش وکړی چې ګل فام د دې کور زوم جوړ شي. خبره خو دې ټیکه مورې، خو ګل فام د منلو والا نه دی. بچه گل فام با منی او زر با منی او گنه منی نو گل فام با سر ده بلندره خبل سر خوری سنگر چی بلاسر خوره لیو. بس که یا تا با ترکمی بوری دا شراب در آقا بوری با گیریا در زوجی می دا غم نی غلط شد. خلق وی دا شراب دا غم داروی دا غم خوار و یار ده سنگا جی می تو یاری یار می ایگه نا واش نا دیگه ده تا پوست ضرورت ده یار خودی اما چه یار می بیا دا یو پیک زما دپاره اوس
گلفام یار ما چھتا شراب میں رسکلی یار باب دراؤ گو رہے یار ہم راتا بے انکار ہم راتا کے وزالیم پا یارانا کی دا خوش شراب دی ہندو دا خپل یار دا پارا غٹا خواہ خوڑ لیوا تو دانا جس کرے انی جا ہاں انی جا ہاں انی جا سنگی انی جا مالا تم مالا انی جا ماں وہ وہ مالا مالا انی جا سنگی انی جا مالا تم گورا گو سہی تا گو انی جا دا اس کا اس کا اس کا اس کا انا ریش جاو دری ہو دا او جانگا او جانگا او جانگا او جی ہوا گو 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 گلشن جی خان جی نیم غم خون با شراب و غلط نیم غم برار شاین غلط آواز تو آقا در اغلا
اخری روز راغلی خود خدای نم دغه دوا ده چې زمونږ دا بچی دی اون د کس نیک ساتي آمین سوما
مولانا صاحب درلم بچی درلم خیر خودی خان تاسو څنګه راغلی دیر پر راغلی مولانا صاحب کوم از مکا تعالی زمون تر د جنازګار پر در کړی دا هغه از مکا صرف زمان تر نه زمون ور سره پوره صدا خبره سبا کا خان تاسو سویل غواړی ویل دا غواړم چې نه به هلته جنازګاه جوړیږي او نه به هلته د خلکو جنازې کیږي پوه شوې خانه دا د خانانو سیاست ته هم دې زرداد خان خپل رور ته ویلی دي چې زه وته انکار نشم کولی او تاسو یې منع کړي او کنه دا خانان خو څنګه د مړي او د جمدي ته پوس نه کوي خو چې کله الیکشن راشي نو بیا هم داریږي او هم قربانیږي خو اسلم ګلفامو د هغې پلندر خو ډېر مینه ناک خلک دي وا استاد جی تا د یو نیکه وینه ده اکرم باده دی او که ګلفام دی اوس خو د الیکشن اعلان هم وشو الله کو په دې کندي کرانه یو ټم والی راځي راځي خانجی راځي نواز شاهین ده خانجی شاهین خو کور کې نشته دروغه آواز کار ده یکی نو که خانجی شاهین کور کې نشته او بیا تاسو غوندې که تماشبین ده مونږ چېرته انکار کولی شو ستاسو غوندې تماشبین خو شاهین په لوټونو کې هم تللی شي بلکل تللی شم په لوټونو کې تللی شم صرف د دې لپاره چې په دنیا کې دو شیزونه زما غم غلطی یو شراب او بله د شاهین ګډا خانجی ته خو په شاهین باندې خپل غم غلطی که نه خو پته ده شاهین خو په وروبي نظر کې تال پر زړه در کړی دی په ما یې زړه نه او خانجی او ما ته خو داسې ښکاري چې تا هم خپل زړه شاهین باندې بیللی دی شاهین زما د غم غلطولو سامان دی او زه به تر هغه پورې دلته راځم تر څو پورې چې مې لیلا د زړه نه وتی نه یا مرګ یا غستی مې بس کور ته راغلی دولت واپس لاړو په
پته نشته چې دی شاین هغه خیر مار فکر کی سلی دری دی Bye.
زینا کم سوچنو کی روکی ایسے سوچ میں کول پلواشے کچرے تما تا ملاو نشوے نو بیا بزم ستا ضرور گلفام ہوندے لگا دلی وانو دا شراب پا نشا کی دو کرو دے اچھا رشتی آگی لی بی چھ داشی کی یو لی من توب دے چھ مہین جو بلتا ملو نشی نو جون دے بیکار شی زکا خود در تویم چھ سلار راتا ہو خایا چھ یو شو دانے چھ بیا یو بل پسی جاو بیا خود آکار کم تو پولی شی آغا سنگا تو خپل مبرا سرا زما دا رشتی خبر ہوگا ام دا غا سوچ غزم دا سو رازو نا کو سوچ کوم چې مور او پلار سره خبره وکم نو څنګه وکم کوری د زرداد خان د پاره ستاسو په زړه کې کوم بتاوې دی هغه ته زړه نه وباسي زرداد خان له ووټونه ورکوي وره استادجي خبره دادا موږ نه د خانانو پاک یو او نه به هغې له ووټونه ورکړو استادجي د خانانو مقابله کې به موږ او ستاسو ووټونو ته ودرو عبدالله استاد زنده باد عبدالله استاد زنده باد عبدالله استاد زنده باد یو منټ کښېنه ته کښېنه لږ صبر وکړئ لږ صبر وکړئ تاسو د خانانو په مقابله کې ما ووټونو ته ولې ودروئ زه خو یو غریب سړی یم او هغه خانان دي زه هغې نه چرته ګټلی شم توکل وکړئ داجي او د دې خلکو خبره ومنئ د دې خبره مه غورځوئ باقي ګټه او بیلات دا الله په لاس کې دی هم سبا به انشاءالله موږ کاغذونه جمع کړو عبدالله استاد عبدالله استاد عبدالله استاد عبدالله استاد عبدالله استاد عبدالله استاد و دې قطر امباس خانه د کلي خلک دې ټول ځان ته بل وکړو د کلي خلکو استاد عبدالله موږ ته په الیکشن کې ودرېدو دپاره مجبوره کړو او سبا به د داخلې دپاره کاغذونه هم جمع کړي بس کا کاکا جانا بس کا د کاغذونو جمع کېدو نه مخکې مخکې به زه د عبدالله استاد نه ډز وباسم رامبازا که ته زما د تره زوی نو عبدالله استاد زما د پلار په ځای دی او زما د پلار نه ډس پورته کول خو لرې خبره که په دې ټول خاندان کې هغه ته چا په چوت نظر هم وکتل نو هغه به زما دشمن وي او تاسو ته ښه پته ده چې زه خپل دشمن ژوندی نه پرېږدم صبر وکړه رامباز خانه صبر وکړه د صبر نه خبره وتلې ده کاکا جانا ولې چې ستا پر کټی دی او غریب خیرات خور عبدالله د پاره زموږ بې عزتي کړې ده اوس به ده ته دا بې عزتي ډېره ګرانه پرېوځي ډېره ګرانه دا خپلو کې د جنګېدو وخت نه رامباز خانه دا د خاندان د عزت سوال دی استاد عبدالله سره به زه خبره وکم او خپل پر کټې ګلپام به هم پوه کړم سینوے
لگا آشنا خیر خدے کا نا دا بیا سلٹے آغا سلٹو مایا چھپا لٹن ہم نشی ملاوی دے چھپا لٹن نم ملاوی گی نوی رہی والے نا اے روم ہے آشنا کچھ سم رہے روم ہم دم رہا یادی امی منال آشنا چھ مین خو لیونی بھی خیر پریدہ دا خبری اب موری دری سخ کال ستا پلار موٹون تا والار دے او انشاءاللہ گوری بتا تا خودے میں نغلطے ہی نو استاجی بے گٹی استاجی بے گٹی آرہ خو والتا مقابلہ کی اسر ستا پلندر والار دے کرا منم منم چیزا ما پلندر دے ستا پلار ما تا رخپل سکا پلار نم زیاد گران دے خان جی زم دل تا والی راغ اختم ما تم بویلیو زبا اجری تا درغلیو ما مولانا صاحب تاسو د کلی مشران یې ځکه زم درته د خپل مشر په نظر ګورم حکم کوه خان جی حکم نه مولانا صاحب خواست دی او هغه دا چې تاسو ته خو پته ده چې د منبری دا کرسۍ د کلونو داسې زموږ د خاندان سره ده او اوس که دا کرسۍ زموږ نه لاړه شي نو دا زموږ د خاندان غټه بیزتی ده او ما ته پته ده چې تاسو زموږ د خاندان بې عزتي نه غواړئ خو د کلي یو څو شرپسندو ته په زور الیکشن کې ودرولې اوس مهرباني وکړه خپل کاغذونه واپس واخله او زما په حق کې کښېنه خو زه مجبوره یم خان سکا چې د کلي خلکو زما داخله په خپلو پیسو کړې ده استاد جی که خبره د کلی والا د پیسو وی نو هغه پیسې به هغوی له زه یو په دوه ورکم خو کلی والا ما نه قسم اخیستی دی چې نه به زه کاغذونه واپس الم او نه به ستاسو حق کې کښېنم استاد جی قسم خو سړی خوري ما دولو دپاره خو یو مسلمان خوړلی قسم نش ماتولی زد مکا استاد جی خوڑلی قسم دے تمات کا او دا قسم قیمت با زدر کم زرداد خانا دا آغا پروردگار قسم ماتولو دا پارا کتمالا دخ پل دا ٹول جیداد امرا کے نو بیم بدرا قسم بات نکم عبدالله او مانا زما خبرا او قسم دمات کا گری سر بوخری او دی خرم سر درد خانا او دی خرم باغ پروردگار خوڑلی قسم زنشم ماتولی تا سل سلولا باغ پروردگار در نامی نظر چا دینا پدی نا تھا لالا دے پریشان ہو سچن دے
خدای دې خیر وکړي. یو دوا به وکړو. پګیریا الله تعالی دې تاسو دواړو له صبر توفیق درکړي. یو خو زه دوایله راغلیم او دویمه که ستاسو په چا باندې شک وي نو تاسو دعوه کولی شئ. انسپکټر صاحب زمونږ ته غلی شه نظریه لالا زوات. ګوره ما درته ووي که نه چې غلی شه نو بس غلی شه. دې پرېږده چې خبره وکېږي. انسپکټر صاحب د ده د خبرې د اورېدو هېڅ ضرورت نشته. تاجي مرګ مې د ده وار پار خطا کړی دی ګډې وډې وی لګیا دی. انسپکټر صاحب زه بغیر ثبوته په چا څنګه دعوه کولی شم؟ انسپکټر صاحب نظریه لږ د دماغونه تیز دی دی وایي چې بس په چا مو دعوه وکړې. انسپکټر صاحب قتل او قاتل چیرې نشي پټېدی یو څو ورځې بس په خپله پته ولګي چې زما د پلار قاتل څوک دی. ښه ده فقیر یا د خدای په امان. خدای په امان انسپکټر صاحب. موری ګل فام خو سوتر اترو او بچے او چې د خپل کاکا چې ته پوسه ولې کولو څه ګربر ضرور دی چې دا سپتا دی کې پسې راغلو. یو دوا به وکړو. الله اکبر الله اکبر. فقیریا بچے دا الله په کارونو کې څوک قسم نشي کولی او بیا دا عقل لار ده. نن دې پلار لاړو سبا مونږ هم پسې روان یو. بچی الله دې تاسو له زړه صبر دی. فقیریا بچی ستاسو په داجي باندې ستاسو نه زیات زور دردېدم ځکه چې هغه ماته د خپلو وروڼو نه هم زیات ګران و. ښه ده بچی زه به دنه اوس لاړ شم. زما ډرایور ته آواز کا. اوهو اخو ما به دیګورو والا پسې لېږلی وو چې بېګا له به د داجي پسې خیرات وکړم. کاکا جي بیا خو به چابیانې ما هغه ځان سره وړي. نه بچی چابیانې ما سره وي خو زما نظر کم دی زه به خپله ډرایورنګ نشم کولی. خیر دی کاکا جي زه به سره لاړ شم زه به تاسو ورسوم. نه نه بچی ته تکلیف مه کوه او بیا خلک هم دوایله ځي راځي. خیر دی خان جي دوته نه زیره ناست زه به تاسو سره لاړ شم. راځئ جی بارونو السلام علیکم. وعلیکم السلام. ګیریا بچی دا ګاډی دلته ولې ودرو؟ دا هغه ځای دی کاکا جی کوم ځای کې چې چا ظالمانو زما بېګناه پلار وژلی و. راځئ کاکا جی چې تاسو دغه ځای وښیم. خان جی دې ځای ته چې زه کلم ګورم ما ته خپل پلار را یادېږي. فقیریا بچی ستا پلار چې هر چا وژلی هغوی ته به د دې سزا ضرور میلاویږي ځکه چې د ازاره چا بازار موندلی نه دی.
بالکل کرا خبر دے اوکرا زرداد خانہ چہ دا سارا چا بازار منتلے نہ دے نن ستا دلا سا زما پا کور کی ویر جلا گانی دی نن ستا پا کور کی برانا خندہ گانی سنگگی زرداد خانہ زما پلار زما پا غیق کسا اور کڑے وا او دا مرگ پا وخی ما تا دا ویلی ماں باپ کا پکیرے بچے دکھنے کا پارا ماں باپ کا ادھر کا پکیریا تماچا اور تو فکریا گنی لاڑے جون زما د تر وجل سد شاړ تل نه دی فکریا ار س چیرم بازیا خو ته بس وژنم ولی ته زما پلار وجلې ته د خپل پلار غمړې فکریا شکر وباس چې تاسو ټول نه وچلی زکا چې د الیکشن یو سیټ تپارا زما دې تر تو گلفام پلار او خپل سکرور مڑ کرے دے ما خپل نور او دا گلفام پلار دیر پویا کو چه زما پا حق کی کینا خواغ زما او نمانل سکا میں تی ٹس پورتا کو سنگا چی میں ستا دا پلار نے ٹس پورتا کو او بیا دا گلفام دا پلار دا مرگ نفس سیٹ ماؤ گٹلو خزے ماتا پاتشوا اوجے دادے ماتا پاتشو بچے دنم چسپور تکا اندرا نل میں یقین شو چہ زما پلار تا وجلے تا زما یو نا دو پلاران وجلے یو زما سکا پلار او یو مولای سیب کم چہ زما دا پلار پسے ہو گلفاما ستا پلارم دا وجلے
او زما پلارم ته وجلې. دشمن د دواړو یو دی او وژنه به هم یو سه. دس پرې کوه. زبانن کلی تلک چاکار شم دلی ونو خبره مکو نظریه په داسې تو د دشمنی کې سړی ځان لک ډړی د ساتي او به ته په کلی کې سګه والله لا لا غا مور میرا یادی ولی ونیا مور خو زمان ډیر زیات یادی خو سو کم یار او رښتیا زما د وینا نه بغیر کلی ته ګوره کوز نشه ها خدا تاسو مشغولې وي زما لږ ضروري کار دی زه به بیا راشم نظیری آشنا علی مور دې یادېږي او که یادولو والا نور دې هم څوک شته دادخانه یار یادولو والا خو مې نور هم څوک شته خو څه وکړم مجبوري ده زه ورتلی نه شم او هغه به زما لاره ساتي شاین شاین بچی اوس د فقیر خیال نظرنه اوباسا هغه اوس مفروشه ویدی او ایلا غیر کیدی اوس هغه دراتو ایس امید نشتا خو موری صدا خپل زړه تاغه څنګه صبر کم سمازړه او سمازترگی هر وخت هم دا غلا رته ګوري او سمازړه وی موری چه هغه به واپس ضرور راځي ضرور به راځي ودې کته مورې ما تا ته وی کنه چې فقیرې به ضرور راځي ضرور به راځي فقیریا Thank you.
کلیا کلی تو خوشی میدی خبر ڈر بت کڑی یار چتے چتے کلی تو خوشی ہوئی بولے چھ اگر محسوس لگ پ سختائی پوی گچ کلی تو بن نزی خودی دے خیر کی چرتا چرتا سکار لو نہ گوری یار
خاندان عزت جنازی اوباسی زبستاسو جنازی اوباسم
چت کوي دا مرداران او چرته داسې سکي خاخ کوي چې نوم او نشان یې پاتې نشي. سره دوستی په دشمنی کې بدل کړه مورې، نو قسم دې زما ضرور په ناحقه وینئ چې څنګه سره دوستی په نه راپاللې تا کشان به سره دشمنی هم په نه راپالم. ګلفاما، د دې نه مخکې دی چې پولیس ونیسي او یار پکې دی ستا په مرګ پسې کلي ته راشي، ګوره زما ومنه یو خوا ته شه. خدای ما که پولیسو گرفتار کړی نو بچ کېدل مې ډېر مشکل شي. ځه لاړ شه بچی. نه چاچی، نه زه به هېڅ چېرته هم نه ځم، او تر هغه پورې به چېرته نه ځم تر څو پورې چې فقیري سره لاس په لاس ملو شوی، او تر څو پورې چې فقیري سره لاس په لاس نه یمه ملو شوی، تر هغه پورې خو مې نه پولیس نیولی شي او نه خیر ته ځم. اسمان ته ختم او د زمکه ته کوشوم، نه غیر ته تلم،
او نه می حکومت له لاسته ځان ورکړی صرف د دې دپاره چې ستا د رور د مرګ ارمان ستا په زړه کې پاتې نه شي. زما کور ته بغیر وسلې راتګ او ستا دا خبرې تا زما د لاسه د مرګ نه شي بچ کولی. تیل به در باندې اړوم او تیلې به درته کوم تیلې. خو صرف دومره راته وایا چې زما معصوم او بې ګناه ورور نظیري آخر داسې څه قصور کړی و چې دا وجه ډز کوه فکریه ډز هسې نه چې پولیس راشي او ما دنه بوزي او ستا د بدل اغېستو د ارمان نیمګړی پاتې شي. زه درته ویم چې ولې نه ویشته زما ورور ولې نه ویشته. او زه درته ویم فکریه چې ډز کوه تپوسونه مه کوه. که ما درته وویل چې ستا ورور ما ولې ویشته نو د دې کور د درو دیوار به په ماتا باندې لعنت غورځئ لعنت چې زما په کور کې داسې بدذاته خور او ستا په کور کې داسې بدذاته رور ولې پیدا شوی و. او که اورېدل غواړي فکریان واوره چې ما خپله خور او ستا رور ولې ویشته ما هغې دواړه یو بل سره نیولی و. او یو پښتون سړی خپلې خور سره نیولی شوی سړی او خپله خور ژوندی نشي پرېښودی. ما دا ویل غوښتل خو نه خو څه وکړم تا مجبوره کړم. اوس را واخله ټوپک او واخله د خپل ورور بدل دی واخله. سکه د ټس کولو په ځای ته زما خپو ته پرېوتې. ستا غوندې نر ځوان باندې زه ډس چرته کولی شم یار. کار دې د نرتوب کړی او ستا نرتوب ته زه په دوه لاسه سلام کوم. دشمنی را بغاړه شوی کنه قسم په خدای کنه د پولیس نه یریږم او نه د پولیس نه یریږم. باقی پاتې ستا د دیدن خبره په هغې کې زما دا سترم لاړ کنه هېڅ پروا نه شته. داسې مه وایه فکریه
الله دې زما د ورونو تاله درکړي. او بیا سیم په چا باندې دومره اعتبار کول نه دي پکار، که هغه پردي وي او که ستا خپل دوست کلفام.
کاش لیلا چت جون دی وی ستانه بغیر زما جون نیم کړی دی. خو خیر که چرم ستا قاتل خدای ماله په لاس راکو آپس جون دی نه پرېږدم آپس جون دی نه پرېږدم. مبارک شه کاکا چې دا کیت دی ختم شو. لوی شه بچه لوی شه. خانجی تاسو زه ستا مرگ وژنم خو به دې وژنم خو د مرګ نه مخکې راته دومره وایه چې تا خپله بېګناه لور ولې وژلې وه ولې؟ خانجی د دې ژوند نه خو زه په مرګ خوشحاله یم. زه خو په نامه ژوند یم خان. زه خو په هغه ورځ مړم کله چې ما نه زما لور جدا شوه زما لور مړه شوه. او چې دا اورېدل غواړي چې زما لور څنګه مړه شوه نو واوره خانجي واوره. تاسو او زما کورتا خیر خو دی؟ خیر چرته دی گل خان کاکا خیر چرته دی؟ ستا لور زمنګ د لارې دیوال دی او په دغه دیوال پسې غورځولو له راغلي وو. څه مطلب؟ مطلب دا گل خانه چې گل فام ته مونږ خپله خور کینولې ده او هغه ستا لور سره واده کول غواړي او مونږ دا نه غواړو چې زمونږ خور دې زمونږ په کور پاتې شي او ستا لور دې د ګل فام ښځه جوړه شي. اوس تاسو څه غواړئ خان؟ اوس مونږ ستا لور بدنامول غواړو چې ګل فام ستا د لور سره د واده کولو نه انکار شي. دا ظلم مه کوه خان صاحب دا ظلم مه کوه. خان صاحب چې ستاسو دا ضد دی نو ټیک ده خپل ضد پوره کوي زما لور بوزئ بدنامه کوئ ویې وژنئ خو بس بس یو ځل صرف یو ځل ماته لور را پرېږدئ چې زه یې خپلې سینې سره ولګوم ځکه چې زم یو پلار یم یو پلار یم ستاسو مینت کوم ستاسو مینت کوم. گل خانه په جون کې مې چرته د نیکې کار نه دی کړی خو نن به دا د زهرو بوټ تېر کړم دا نیکي به وکړم مېلاو شه خپلې لور سره ورځه جینې بچې Thank you.
عزت بچ کو نہ پارا ما سر استاد و جن نہ بغیر بل نار دے ولوری بل نار دو بل نار دو شہبازا کم کار پسی چی منگ را غلیو اگا خو بابا پخپلو کو سچو زو بازا پولیس را رہے ہیں انسپیکٹر سیب انسپیکٹر سیب انسپیکٹر سیب انسپیکٹر سیب خیر خودی سچن لے خیر چرتا دے انسپیکٹر سیب گلفام کا کاخ پلے لور مراکلا وہ سے ہونے تختی رازے ہم آپسے وے حق پیرا شو میخا ہوا گرا گل خان کا کا خپل عزت خود بچ کو خپل چند پتو لگاو وستا و پول عمر پجیل کے میچنے میچنے بس کا کاکا جی بس کا زما دے قسم وستا پبی واس ہے جس وستا غریب ہے تا در رام باس خان خانی لگے کم خانی شاباش شیربازا شاباش دا خود دیر خکارو کو چی دا دی دل ترا وستا رامبازا دا خو ما دا گلفام پنا مدل تا گرا وستا دا خو نورم خشوا چی پکیری لدی گلفام خلکی ورکو زکا چی دی دیرم بنی شک خو پکیری دی پکیری بیا گوری ستا مخ کے جتا صورت دی بے گناہ جنہ عزتم تار تار کئی سب تا صورت لیلا بدل اخلق کما چستا سپا وجہ باندے دخپل بلار دلا سب بے گناہ قتل شوا نا ما تا دلیلا بلار بچیل کے ویلیو او اس تا سو مرگ پا ما باندے فرض دے سمال سامان خودو وشتل خود تبران سنگ چوندے سے
سو که سلمہ تا خپل مور ویشتا گلفاما ستا غول دی نرزوانا دا سه سلمین دی قربان شا دشمن دی گلفام ماکی بم شاہین پریشان کولا بس بس کا بس نے بس کا گلفام یار نو یار مارو خطو سب تخت نستونی مار تخبر بولان دی چکڑی کم چکڑی قربان مڑا